مهمو خبرونو سر ټکی. پاکستان از آوان تأسیس تا اکنون از اوضاع منطقه به نفع استراتژی های آن کشور بهانه سازی و استفاده می کند. و این مشکلاتی که در افغانستان است رفع شد، مسئله مهاجرین، مسئله حقوق بشر، مسئله فعالیت گروه های تروریستی، چیزهایی است که جهان می خواهد در افغانستان یک تحول صورت بگیرد. تیرگی رابط بین افغانستان و پاکستان نه تنها به زیان هر دو کشور است، بلکه صلح و ثبات منطقه هم. دلوی او بخون که خدای پنامه سلامونه و وقت ما بخیر لیو تلویزیون خطر دی محال ورسته و مهم خبرونو تا خرق لست. د امریکا د بهرنی چارو وزارت د ډیورن فرضي کرد خیت څیرمه د اسلامي امارت او پاکستان د ځواکونو ترمنځ په نښتو کې د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې په اړه اندېښمن دی. د امریکا د بهرنی چارو د وزارت ویان مرستیال ویډن پاتیل په یو خبري غونډه کې ټینګار وکړ چې پاکستان باید هڅه وکړي چې په تروریستي ضد بریدونو کې ملکي وګړو ته زیان ونه رسیږي او له اسلامي امارت څخه یې وغوښتل چې په پاکستان کې د تروریستي بریدونو د ترسره کېدو د مخنیوي ډاډ ورکړي. په ورته وخت کې په اسلام آباد کې د امریکا سفیر د پاکستان له ولسمشر سره په لیدنه کې ډاډ ورکړی چې واشنگټن له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د اسلام آباد ملاتړ کوي. امریکا د ډیورن کرښې ته څیرمه د ملکي وګړو د وژنې په اړه اندېښمنه ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ډیورن فرضي کرښې ته څیرمه د اسلامي امارت او پاکستان د ځواکونو ترمنځ په نښتو کې د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې په اړه اندېښمن دی. د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت د ویان مرستیال ویډن پاتیل په یو خبري غونډه کې ټینګار وکړ چې پاکستان باید هڅه وکړي چې په تروریستي بریدونو کې ملکي وګړو ته زیان ونه رسیږي او له اسلامي امارت څخه یې وغوښتل چې په پاکستان کې د تروریستي بریدونو د ترسره کولو ډاډ ورکړي. موږ په پاکستان کې د برید او په افغانستان کې د برید په ترڅ کې د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې او بې عدالتیو له امله په ژوره توګه خواشیني یو او ډاډ ورکوو چې د ترهګرۍ ضد هڅو کې ملکي وګړو ته زیان نه رسیږي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال د کابل او اسلام آباد له چارواکو هم وغوښتل چې خپلې ستونزې په ګوته کړي او د حل لار ورته ولټوي. په ورته وخت کې پاکستانی رسنۍ خبر ورکړی چې په اسلام آباد کې د امریکا سفیر د پاکستان له ولسمشر سره په لیدنه کې ډاډ ورکړی چې واشنگټن له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د اسلام آباد ملاتړ کوي. پاکستان از آوان تأسیس تا اکنون از اوضاع منطقه به نفع استراتژی های آن کشور بهانه سازی و استفاده می کند. حالا هم حمله بالای افغانستان را به خاطر مدیریت تروریسم با دست آوردن پول و از همه مهمتر انسجام مردمش برای ختم منازعات داخلی آن کشور انجام و قدرت‌های بزرگ دنیا را می‌فریبد. لدی ټولو سره سره د بهرنیو چارو وزارت په افغانستان کې د پاکستان د وای بریدونو په خبرګون کې د وی خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې په کابل کې د دغه واد سفیر هزار کړی او هغه ته د اعتراض لیک استولې دی. د ملګر ملتونو امنیت شورا په افغانستان کې د ماشومان او وسلوالو شخړو په اړه د غیر رسمي مشورتي کاري ډلې غونډه کوي. د ملګر ملتونو د امنیت شورا ویلي چې دغه داخلي غونډه به د افغانستان د وضعیت په اړه د ملګر ملتونو د عمومي منشي د وروستۍ درې میاشتني راپور په اړه د بحث په موخه جوړه سي. د امنیت شورا په خبر پاڼه کې دا هم ویل شوي چې په دې غونډه کې به ګډونوال په افغانستان کې د ماشومان او وسلوالو جګړو په اړه د ملګر ملتونو د عمومي منشي راپور وڅېړي.
برای معضلات حقوق بشری، مسئله مشارکت سیاسی، تشکیل یک نظام و دولت مشروعی که هم مشروعیت ملی داشته باشه هم مشروعیت بین‌المللی، و این مشکلاتی که در افغانستان از رفع شد و مسئله مهاجرین، مسئله حقوق بشر، مسئله فعالیت گروه‌های تروریستی، چیزهایی است که جهان می‌خواهد در افغانستان یک تحول صورت بگیرد. نشستهای شورای امنیت سازمان ملل متحد عموما تشریفاتی بوده، به دردخور مردم افغانستان نبوده، و این نشست را که در مورد کودکان، در مورد جنگ با پاکستان و مسائل دیگری که اونا بحث میکنن، به نظر من هیچ سودی به مردم افغانستان نداره. فقط اگر میخواین که کودکان ما در کار نکنن، کمک بکنن. در مورد چی جلسه است؟ د پاکستان د بهرنی چارو وزارت ویلی چې د افغانستان په خاوره کې د دغه هیواد د هوایي برید موخه د تحریک طالبان پاکستانی قومندان و. دغه وزارت په خبرپاڼه کې لیکلي چې په افغانستان کې د ټي ټي پي په ګډون ترهګرې ډلې تل د دغه هیواد له خاورې په پاکستان کې د بریدونو لپاره کار اخلي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان سرپرست حکومت تر دې وړاندې هم په خوست او پکتیکا کې د پاکستان د وروستیو بریدونو په تړاو ویلي چې پاکستاني جنګیالۍ د ملکي خلکو کورونه په نښه کړي دي. تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې د پاکستان د بریدونو لامل بلل کیږي. د پاکستان د بهرنی چارو وزارت ویلي چې د افغانستان په خاوره کې د دغه هیواد د هوایي برید موخه د تحریک طالبان پاکستان یو قومندان و. د دغه وزارت په خبر پاڼه کې ویلي چې ځواکونو د تحریک طالبان پاکستان د یو قومندان حافظ ګل بهادر ډله په نښه کړې ده. د پاکستان د بهرنی چارو وزارت یو ځل بیا افغانستان د ترهګرو ډلو د خوندي ځای په توګه یاد کړی دی. د افغانستان په خاوره کې د دوشنبه په سهار وختي بریدونه د تحریک طالبان پاکستان د یو قومندان حافظ ګل بهادر د ډلې په موخه سوي دي. په افغانستان کې د ټي ټي پي په ګډون ترهګرې ډلې تل د دغه هیواد له خاورې په پاکستان کې د بریدونو لپاره کار اخلي. اسلام آباد د افغانستان حاکمیت او ځمکني بشپړتیا ته اهمیت ورکوي او تل یې د ترهګرو ګواښونو سره د مبارزې لپاره خبرو همکاریو ته لومړیتوب ورکړی دی. تیرگی رابط بین افغانستان و پاکستان نه تنها که به زیان هر دو کشور است، بلکه صلح و ثبات منطقه را هم تهدید میکنه، و پاکستان نباید فراموش بکنه که از یک طرف با جنبش های آزادی خواه بلوچ و پشتون ها مقابل است، از طرف دیگه هم تحریک طالبان پاکستانی، و پاکستانی را باید بدانه که از ممکن میشه که هند استفاده خوب بکنه. د افغانستان پر خاورو د پاکستان هوایي برید خبرګونونه راپارولې دي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د نمایندګۍ مشر ویلي دا له نړیوالو قوانینو د افغانستان له ځمکني بشپړتیا ښکاره سرغړونه ده. د افغان ښځو او ماشومانو وژنه د منلو وړ نه ده او هیڅ توجیه نه لري. په افغان خاوره د هر ډول بریدونو ترسره کول د نړیوالو قوانینو د افغانستان له ځمکني بشپړتیا ښکاره سرغړونه ده. پورته وخت کې پر افغانستان د پاکستان د غبري د اټلانټیک شورا د کارپوهانو سرګندونې هم راخیستې، او د دې شورا کارپوهان وایي چې د پاکستان د حکومت او پوز د صبر کاسه د اسلامي امارت په وړاندې ډکه سوې ده. پاکستان همیشه ادعا داره که مخالفین د خاک افغانستان است، اما مستند اسناد را نمیکنه. بار هم اگر چنین باشه، ټي ټي پي د افغانستان باشه، مخالفین دیگه پاکستان حق نداره که حریم افغانستان نقض کنه، خلاف تمام موازین بین‌المللی یا حقوق بین‌الدول و خصوصی بین دو کشور مداخله کنند در حاکمیت و در حریم افغانستان. پاکستان هدف داره از این طریق میخواد که سر طالبا فشار وارد کنند و همچنان جامعه جهانی را نشان بده که ما اینجا حاکم هستم. په همدې حال کې پاکستان ادعا کړې چې په دغه بریدونو کې د عبدالله شاه په نوم یو کس چې د تحریک طالبان پاکستان قومندان و په نښه کړی دی، خو اسلامي امارت دغه ادارت کړي او ویلي دي چې دغه کس اوس هم ژوندی دی او د پاکستان په وزیرستان کې فعالیت کوي. د امریکا د پوز د لوی درستیز پخوانی مشر مارک میلی به د دغه هیواد د استازو جرګې د بهرنۍ اړیکو د کمیټې په غونډه کې له افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه معلومات ورکړي. د دغه کمیټې په خبر پاڼه کې راغلي چې ټاکل شوې دغه غونډه د امریکا د پوز د مرکزي قومندانۍ د پخواني مشر جنرال مکنزي په ګډون جوړه سي،
او د خپل دندې استعفا وروسته د دغه امریکایي چارواکي لومړی شهادت دی. تر دې مخکې امریکایي چارواکو له افغانستانه د امریکا پر وتلو خواشیني څرګنده کړې وه او له افغانستانه د امریکایي پوځیانو وتل د دغه هیواد ستراتیژیکه ناکامي بللې وه. شاید نن د امریکا د کانګرس د خارجي رابطو کمیټه یو مجلس دی چې په دې کې به د امریکا د مرکزي قوه پخوانی قمندان هم ګډون وکړي او دا به ارزیابي کړي چې دوی د افغانستان څخه یې قواوې څنګه ووتلې ولې ووتلې. نو البته دا دوه اړخونه لري. یو خو دا چې د کمیټې رئیس د افغانستان د اوسني حکومت ډېر کلک مخالف ته او غواړي چې کله ناکله په دې موضوع باندې بحثونه وکړي. او دوهمه موضوع دا ده چې په راتلونکي نومبر کې د دې کال انتخابات کېږي. نو هر ګوند د امریکا کوشش کوي چې د خلکو اذهان د خپل ځان په طرف جلب کړي. نو بنان دا موضوع کومه مهمه موضوع نه ده زما په نظر. فقط اهمیت یې په دې کې ده چې دغه د دې کمیټې رئیس خپل هغه مخالفت چې د افغانستان د حکومت سره یې لري هغه بیان کړي او د خلکو ذهنونه د خپل ځان په طرف واړوي، د خپلې ډلې او د خپل ګوند په طرف. کوم یوازې ارزش یې په همدې کې ده، کوم اضافه ارزش نه لري. و نشست از دو شخصی که قماندان جنگی در افغانستان بودن بسیار مهم است. مارک میلی میشه نظریات نسبت به فرانک مکنزی تغییر داشته باشه و این دو نظر مختلف میتونه بسیار مسئله برای ما روشن بسازه تا بدانیم که قضایا چی بوده. اما این واضح است که ملت افغانستان مقابل از اینا جنگیده و این جنگ بعضی دشمن ها یا مخالفین و یا افراد که جمهوریت میگن که امریکا به رضایت خود برآمده و قدرت به طالبان انتقال داده، این یک واقعیت نیست. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویست خبر ورکړی چې په نږدې راتلونکي کې به هند او متحده عرب اماراتو ته سفر وکړي. ښاغلي ویست په خپل ایکس پاڼې لیکلي چې د سفرونو هدف د افغانستان د خلکو د ملاتړ په اړه له امریکایي همکارانو سره لیدل دي. هغه زیاته کړه چې سفر به یې روانونۍ پیل شي. توماس ویست نماینده ویژه امریکا از دو نیم سال به این طرف مسئول فهمی دیدارها و ملاقات ها بوده و در این سفرهایی که در هفته جاری هم داره تلاش میکنه که مهداف استراتژیک امریکا را به کشورهای منطقه افغانستان توضیح کنه. در این زمان با راه اندازی این سفرها تلاش میکنه که جلو امو انتقادات کشورهای منطقه افغانستان از اعمال و حرکات امریکا با طالبا بگیره که گویا امریکا در مقابل افغانستان به تفاوت نیست. هم در کل این سفرها فقط یک بود استخباراتی و سیاسی و یک طرفند است. هیچ گاه به در بخار موضوعات افغانستان نخواهد. د ترانسپورت او ملکی هوایي چلن وزارت له ازبکستاني پلاوي سره د کابل او تاشکند ترمنځ د اړیکو د پراخولو په موخه غونډه وکړه.
د ترانسپورت او ملکی او چلن وزارت په خبر پانه کې راغلی چې په دې کتنه کې دوړې ودونو چارواکو په نړیوال ترانسپورتي برخه کې د څوړخیزو همکاري او افغان موټر چلونکو ته د ویزو د ورکړې په بهیر کې د سانتیاو او په یوشمې نور موضوعاتو خبرې وکړي. په دغه کتنه کې د وزیران شورا اقتصادي مرستیال، د صنعت او سوداګرۍ، مالی، بهرنۍ چارو، قانون او پټرولیم وزارتونو او د اوسپنې پټلۍ ادارې د ازبکستان هېواد له پلاوي سره یو ځای کتلی دي. او پاکستانی رسنیو د اسنادو د نشتوالي له امله د پاکستان له پنجاب ایالت څخه د افغان کډوالو د جبري ویستلو د بهیر د پیل خبر ورکړی. د دغه راپورونو له مخې د پاکستان د کورنۍ چارو وزارت به په نږدې راتلونکي کې د پاکستان په پنجاب ایالت کې د بې اسنادو افغان کډوالو د نیولو او په زوره د ویستلو بهیر بیا پیل کړي. یادونه ویل ده چې د مسلې په پنجاب او د دغه هېواد په نورو ایالتونو کې د میشتو افغان کډوالو اندېښنې راپورته کړي دي. تاسو سم پام وکړئ د نړۍ د څو مهم خبرونو جزئیاتو ته چې په دې خبري کڅوړه کې وړاندې کیږي.
او په پای کې له خپل ټولو خبري او تخنیکی همکارانو څخه مننه کوم. روانه خبري ټول کوم دلته پای ته ورسیده. تر بیا د خدای پامان.